زه صدګلی سره دا خبره کوم ته چا خلاف نه کوم صدګلی سره کوم په 1993 کې زلزلہ رااله مولان را پاسېدل او خلکو له زیونه ورکړل او سامانونه خیمه ورکړل ما ته داسې یاد دی لکه دا سات زمونږ د علاقو خانانو ملکانو ایسې د وی کور مې غورځېدلې دي داسې راته یو سړی یاد دی لکه دا اوس چې تاسو ته خبرو کوم دومره لاړ لکه تاسو نه چې دی روډ ته ځم هلته ایسې ته وی چې زما کور مکمل غورځېدلې دي هغه قرآن مخوري وي قرآن مې دوی چې غورځېدلې دي او چې واپس په چړای راخو ته کور وغورځېد ته خدای سره ټوکې کوي خانانو ملکانو خیمې واغستې لس لس پنځل لس پنځل لس وسو کرم پرتی دي چې چرته زامن ټول لځي اق خیمې راوباسي